پنیر نشتا، کباب نشتا، ایس نشتا. تاسو د خپل ماښام رو جماعت دي ته کتلي دي؟ دا ایس نشتا. چا خیر غواړي او سوال کوي که نه، د هغه رو جماعت هم چې ماښام وګورئ نو موږ نه ښیي. دا اچار او چټنیانې او موله یې پرې کړي او بل څه بلا ورته وایي، دا ډېر څیزونه یې چې یو ځای کړي. نه څه خاص لفظ ورته وایي. سلام دا ګن بلا یې ټول جوړ کړي او صاحبه کاشوغې پکې پرتي یو. دا هېڅ نشته، هېڅ. او ورځ هم دي د اړ په شکال او جامې هم اغوستې دي د سرمنې، پڼې هم نشته په خپو، د کجورو پاڼې خپو لاندې تړلي. بیا د عربستان ګرمي او هغه شګې او په هغې کې خپیاب له روان او د سرمنې جامې اغوستې. اعلان وشو چې جهاد دپاره تیاری وکئ. ستا په پاکستان کې 45 کاله وشو چې اعلان شوی دی د کشمیر د غزا. 45 کاله وشو. په 45 کاله کې پاکستان 1.5 انچه کشمیر وانغستو د هندونه. 1.5 انچه کشمیر دی. هغه ورځې سړي راغلی د انصار الله ډله ده کشمیر له چندک او غزا دپاره. یاره داسې ورید پرید شي. ما چې دې خولې ته یې سکونه ونیسم چې یو غاښې په دې خوله کې پرېږدم چې زما څه کار دی چې زه به کشمیر له چندې ورکوم او غذا به. دا د پاکستان فن چې کوم دی دا د بېنظیرې د میړه د نوي چینل دپاره دی چې په ډیش انټینا باندې شروع کړی او د اسلام آباد نه یې شایع کړي. پاکستان فن به په دې لګي او زه به د کشمیر د غذا لپاره چندې ورکوم. زمال روانېږه ماما خو بله دکانداري به دې نه وي، دا دې دکانداري ته کړي. اسان چل دی که نه، کشمیر له غذا نه دغه کوم نو ته به هم یو ځوان یې ورکړې، څوک به 2 روپۍ ورکړي، څوک به 15 د هغه دیاړي پکې وړي. پام کوئ چې دوی لانه ورنه کړي. پام کوئ ستا د ملک فنډ دې په حرامتوب او ډمتوب او کنجرتوب لګي او د ملک او د دین او د اسلام خبره دې پېښه شي، هغې له دې بیا خیراتونه غواړي او چندې دې غواړي. عزیزانو د رمضان میاشت ده، هېڅ نشته. اعلان وشو چې بدر ته د کافرو فوج راغلی دی او تیار شئ. تیار شئ. نه راغه دی چې په منډه دی. بس یو ښځه راله او خدمت اقدس کې درخواست کوي د جناب محمد رسول الله و یا رسول الله بأبي انت و امي، زما مور او پلار دې تا نه قربان شي. په عربو کې چا سره د مینې د دې نه اوچت لفظ بل نشته چې بأبي انت و امي، زما مور او پلار دې تا نه قربان. او دغه لفظ پیغمبر په خپل هم یو صحابي ته ویلی. ابو سعد یو صحابي په جنگ کې جنګېدو او داسې جنګېدو چې سینه به په مرګ وراچوله. یو خو جنگ داسې که نه چې ځان بچ کوي او بل وایي، یو جنگ داسې چې په مرګ سینه وراچوي. نو سینه به په مرګ وراچوله. پیغمبر په جنگ کې ورمنډه کړه او په دې ملا یې وټپولو. ورته وی ارمي یا ابا سعد فداک ابي و امي، ای ابا سعد اوله د پیغمبر مور او پلار دې تا نه قربان شي. دا هم سړی ابو سعد هم د خدای یو بنده و چې سردار کونین چاته وایي چې زما مور او پلار دې تا نه. عزیزانو د روژې میاشت ده، ښځه راله پیغمبر ته وایي بأبي انت و امي، زما مور او پلار دې تا نه قربان شي. ما خاوند مړ دی، خاوند مې نشته چې نن تا سره د بدر میدان کې جهاد ته لاړ شي. خو دا 2 زامن مې دي، د یو 11 کاله عمر دی او د یو 14 کاله عمر دی. ښځه ده. یا رسول الله
زه د بدر جنگ د پاره د خپل خاوند په ځای دا 2 زامن پیش کوم، دا به تا سره ځي. اما شومان ورته وایي چې یا رسول الله مونږ بنېږي. وی به تاسو چلو کوي چې تاسو کې 2 کسو کې یو کس پاتې شي د مور خدمت کوي، یو د لاړ شي، مشر د لاړ شي او کشر د مور خدمت کوي. نو مشر ورته وایي کشر چې یا رسول الله زه د دې مشر نه ډېر تکړه یم، دی دې پاتې شي او زه به لاړ شم. وی نه مشر به ځي، وی نه جي زه دنه تکړه یم، دی دې پاتې شي، دی نه شي کولی جنګ او زه به لاړ شم. وی ښه ده نو تاسو داسې چلو کوئ چې تاسو دواړه په کشتۍ ورشئ، زه ګورم چې تاسو کې کم یو تکړه دی به واستوم او چې کم کمزوری دی به د مور خدمت کوي. دواړه په کشتۍ ورغلي دي، په کشتۍ ورغلي دي، غیږ په غیږ شوي دي. نو دا کشر دی مشر ته په اشاره کې وایي چې غوږ را نږدې کا، غوږ را نږدې. نو چې غوږ یې ور نږدې که نو په غوږ کې ورته وایي چې لالا تا ته ښه پته ده چې را پرځولی خو دې نه شم، ته مشر یې او زه کشر یم، خو ته په خپله ځان راوغورځوه چې پیغمبر ما هم تا سره واستوي. که ته لاړې او زه پاتې شم نو تا نه رستو به زما زندګي تباه وي. نو د مشر په خپله ځان راوغورځولو او دا کشر پې د پاسه کېناستو او حضور علیه السلام ته وایي چې ودرېږه زه د ده نه ډېر تکړه یم. په ملا یې دواړه پیغمبر خو پې پوه شو، په ملا یې دواړه وټپول. ځئ الله دې ستاسو نګهبان شي. وړې وړې تورې په لاسونو کې دي او میدان کې روان دي. اوس د جنگ سامان څومره دی، د جنگ سامان ته د خپل بې غیرته ملک ته ګوره، د بې غیرتو ته دا د امبرسرو میخو بړواګان چې دي دغو ته ګوره، دا د منډۍ غویان چې دي دغو ته ګوره، د غویانو غوندې په منډۍ کې خرڅېږي. سامان د جنگ څومره دی، یو طرف ته د کافرو طاقت ګوره، ابو جهل سپه سالار دی د جنگ، زرګونه فوج دی، اسونه دي، تورې دي، تیر کمانونه دي، غشي دي، او دې طرف نه څه دي 313 کسان دي، 313 او په 313 کسانو 8 توره دي، 8 توره، یعنی فی کس یو تورم نشتا، کل 8 توری دي او 2 اسونه دي، خوراک ایس نشتا، چا په جیب کې کجورې ځان سره وړي. بدر کم از کم 100-150 کیلومیټر د مدینه منورې نه لرې دی. ما هغه مقام هم لیدلی دی چې کوم ځای کې جنگ شوی دی، هغه مقام مې لیدلی دی چې کوم ځای کې پیغمبر ولاړ او بیا دعا وکړه. هغه کوی هم ما لیدلی دی چې کوم کوی کې د ابوجهل لاش بیا واچول، د مصعب ابن عمیر قبر بیا چې کوم ځای کې دی هغه ځای ته زم لاړم، دیوال ته تاو دی او د هغې په خوا کې پیغمبر ولاړ او بیا دعا کړې. عزیزانو که خدای اوس خو لار د مدینې بدله شوه، پخوا دا زړه لار وه، که هغه ځای وګورئ تاسو، هغه شګې، هغه کاڼي، هغه غرونه، هغه دشت